د مئی په 15مه افغانستان او پاکستان تمرینتی لوبه لري. سلام او مینه او مو په خیر. تاسو ګورئ خوست ټی وی یوټیوب چینل. ملګرو، مخکې تر دې چې ویډیو تر پایه وګورئ، ویډیو در سره لایک کړئ، او که زمونږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ، چینل هم سبسکرایب کړئ، او د سبسکرایب تر څنګ د بیل نښان کلیک کړئ تر څو زمونږ ویډیوګانې تاسو ته پر وخت در ورسیږي. د مئی په 15مه افغانستان او پاکستان تمرینتی لوبه لري. افغانستان اوس مهال د کرکټ نړیوالې شورا په درجه بندۍ کې د ورځنیو لوبو په 10 مقام کې قرار لري، خو پاکستان 6 مقام کې ځای لري. افغانستان د ایرلینډ سره تر سیریز وروسته په انګلینډ کې، د انګلینډ او پاکستان سره تر نړیوال جام مخکې دوه تمرینتی لوبې ترسره کوي. لومړی تمرینتی لوبه افغان لوبډله د پاکستان خلاف د روانې میاشتې پر 26مه نیټه ترسره کوي، او درې ورځې وروسته دوهمه تمرینتی لوبه د کوربه انګلینډ خلاف ترسره کوي. افغان لوبډله په نړیوال جام کې هم یو ځل د پاکستان کرکټ لوبډله سره مخامخ کیږي. دا لوبه به د نړیوال جام 6مه لوبه او د افغان لوبډلې 8مه لوبه وي چې د جون میاشتې پر 9مه نیټه به ترسره شي. افغان لوبډله د ګلبدین نایب په لوبډل مشرۍ حضرت الله عزازی، شهزاد محمدی، محمد نبی عیساخیل، اصغر افغان، رحمت شاه، حشمت الله شهیدی، سمیع الله شینواری، نجیب زدران، نورعلی زدران، دولت زدران، راشد خان، مجیب الرحمن، حمید سن او آفتاب علم لوبیږي. خو برخلاف سیاله پاکستانی لوبډله د سرپراز احمد په لوبډل مشرۍ شاهین اپریدی، ببر اعظم، بهر زمان، حسن علی، امام الحق، محمد حفیظ، شاداب خان، شعیب ملک، عبید علی، فهیم اشرف، عماد وسیم، جنید خان او محمد حسنی ولوبوی. د افغان لوبډلې لوبډل مشر نایب او د بورډ ځینو نورو چرواکو په وار وار دعوه کړې چې موږ تر نیمه پای لوبې د لوبډلې رسولو توان لرو، خپل مورال یې خورا لوړ ښودلی دی. افغان لوبډله د پاکستان خلاف تر اوسه درې ځلې په یو ورځنیو لوبو کې مخ شوې چې درې سو لوبې پاکستان لوبډلې ګټلې دي. ملګرو، کوم چینل نوی سبسکرایب کړی، چینل هم در سره سبسکرایب کړئ، او د سبسکرایب تر څنګ د بیل نښان کلیک کړئ تر څو زموږ ویډیوګانې تاسو ته پر وخت در ورسیږي. مننه. ښه وخت. تر بیا مو. الله مل.